Assalamu alaikum dear friends, hope to be fine, healthy and doing well. This is Education Afghanistan and I am Mansoor Wahadat, your English teacher, the English teacher of AZ English and Pashto. Today is our 13th lesson. There are no malguru zamug the nanayuras zamug the lesson there say the A برخي راځي موږ په خپل درس باندې پیلو کو لومړنی برخه زموږ ګرامر دی په ګرامر کې موږ د ناون په اړه بحث کوو چې ناون څه ته وایي څه معنا لري همدارنګه چې څه کاریږي او دغه ناون او د نیم ترمنځ څه فرق دی درنو ملګرو موږ تیر ځل د پارټس اف سپیچ په اړه بحث کړی و په هغې کې هم دغه ټول نومونه ذکر کړي وو چې مختلف پارټس اف سپیچ وجود لري دا سره جمع کېږي هره کلمه چې زموږ له خولې نه وځي دغه د کلام یو برخه ده زموږ له خولې نه چې څه کلمات وځي په دغوی کې یو کلمه یو چې ده یعنې یوه برخه چې ده هغه د اسمونو ده یعنې که ډېر کلمې زموږ له خولې نه وځي دا زموږ یو برخه یې د هغوی نه څه ده اسم ده دغه اسم ته ناون ویلی شي ناون په خپله پښتو معنا د اسم تعریف یې داسې کوو چې ناون از د نیم اف سم پرسن پلیس اور تھنګ اسم چې دی د یو پلیس یو پرسن پلیس اور تھنګ چې دی نوم دی یعنې اسم د یو شخص ځای او یا د یو څیز نوم دی مثلا زه وایم احمد ته څه وګوري احمد په خپله د یو شخص نوم دی د چا نوم دی د یو شخص دغې ته څه شی ویلی شي ناون ویلی شي د یو پلیس مثلا موږ وایو کونر د څه نوم دی د یو ځای نوم دی دغې وجې نه هغې ته هم ناون ویلی شي همدارنګه که موږ ووایو چې مثال په ډول کار موټر دغه موټر چې دی په خپله یو څیز دی نو دغه شیانو نومونو ته څه شی وایي دغې ته اسم ویلی شي فرق د اسم او نیم سره دا دی چې اسم یو ګرامیټیکل ټرم دی څه دی ګرامیټیکل ټرم دی او هغه چې کوم دی نیم چې کوم دی دا یو جنرل ټرم دی فار ایگزامپل وی کیناټ سی دیټ واټ از یور ناون داسې نشو ویلی چې ستا ناون اسم څه دی بٹ وی سی دیټ واټ از یور نیم انسټیډ اف دیټ مګر دغه لپاره موږ څه وایو نیم وایو simply we can say that noun is a grammatical term دا ناون چې دی ګرامیټیکل ټرم دی او دا نیم چې دی یو جنرل ټرم دی یا په دویمه اصطلاح سره ویلی شو چې دغه ناون کلمه په خپله له یوې بلې کلمې څخه اخیستل شوې ده چې د نامن په نوم ده څه شی ده نامن مګر نیم د بلې کلمې څخه نه ده اخیستل شوې او مستقله څنګه ده خپله کلمه ده دغه فرقونه وو د ناون او نیم ترمنځ every naming word is called noun every naming word هر نومون کی کلمه اسم نومیږي یعنی څه معنا یعنی هر داسې یو کلمه چې تاسو اورئ چې دا د یو څه شي د نوم لپاره کارېږي هغه شی په هغه باندې موږ پېژنو هغه ته اسم وایي مثلا دا دی موږ نه پېژنو دا څه شی دی مګر د دې یو نوموونکو کلمه شته چې دا به موږ ته معرفي کوي هغه څه شی دی مارکر دی نو دغه مارکر په خپله موږ لپاره څه شو نیم شو همدارنګه هر څه چې تاسو ګورئ چې تاسو په څه شي باندې هغه پېژنئ هغه دغې اسم دی او هغه دغې ناون موږ ته ویلی شو یعنی د هر شي نوم ته موږ ناون ویلی شو همدارنګه موږ وایو every noun all the nouns they name person place thing animal quality quantity idea and action دغه اسمونه د دې لپاره کارېږي تر څو person place thing animal quality quantity idea and action دا موږ ته ونوموي person وایي شخص ته څه ته وایي شخص ته مثلا موږ وایو احمد په خپله څه شو اسم شو موږ د څه ونومو یو کس یې راته ونومو همدارنګه پلیس موږ وایو مثال په ډول افغانستان دغه څه شو د افغانستان یو نوم موږ ته په خپله د یو پلیس نوم شو دغه پلیس نوم موږ ته په خپله څه کېږي اسم کېږي ثینګ مثلا بوک انیمل مثلا کیټ کوالټي مثلا هانسټي همدارنګه یعنی صداقت quantity مقدار ته وایي مثلا وایو کیلو یعنی we can say pound idea یعنی مثلا we say goodness نیکی خواله action یعنی مثلا we say playing so the noun is used to name all these things so simply we can say that the name of everything is called noun the har shinumta noun way noun is a word which is used to name a person place thing quality quantity idea as well animal and etc that was our grammar part thank you dear friends let's go to our another part words coming towards follow me abbreviation ability abuse accept accident abbreviation معنا مخففات یا مخفف ته ویل شي هغه لنډیزونه چې موږ جوړو مثلا یو څو کلمات فار ایگزامپل وی سي د یونایټډ سټیټس
that's United States ګوري most of the time US is written there زیات وخت د United States لپاره US لیکل شوی همدغه US ته په خپل شوی abbreviation وي we can say that can you abbreviate the United States کولی شي د United States کلمه abbreviate کی yes I can abbreviate that and the abbreviation of the United States is US زه کولی شم هغه لنډیز کم او دغه لنډیز څنګه دی یعنی مخفف شکل چې دی US دی ability معنا د لیاقت for example we say that I have the ability to speak in front of many people زه دا لیاقت لرم چې د ډېر خلکو په مخ کې وغږیږم یا you have the ability to come there and study the lessons تاسو دا لیاقت لرئ تر څو دلته راشئ او زده کړه وکړئ you can say that I don't have many abilities and the writing skill زه زیات لیاقت په چې زیات لیاقتونه یعنی مقصد different kinds of abilities I don't have in the writing abuse معنا د ناوړه استفاده کول ناوړه استفاده کول یعنی څه معنا یعنی منفي اخیستل هر څه for example someone says that how are you څنګه if you are taking this how are you on the wrong way this is called abuse که چېرته دغه تاسې څنګه کلمه په غلطه طریقه باندې اخلئ یعنی غلط مفهوم ترې اخلئ دغه ته abuse وایي for example you say that do not abuse my good behavior زما د ښې رویې څخه بده استفاده مه کوئ یعنی بده دا مه منئ همدارنګه accept معنا د منل accept منل for example whatever the teacher says I have to accept that هغه چې استاد وایي موږ باید ومنو accept what your mother says هغه څه ومنئ کوم څه چې تاسو مور جانه وایي accident معنا د حادثه حادثه for example the Najibullah Tarake was lost his life due to an accident نجیب الله ترکی خپل ژوند په د یوې حادثې په ترڅ کې له لاسه ورکړ for example I am very scared of accidents زه د حادثو نه ډېر ډارېږم so please drive slowly نو دې لپاره مهرباني وکړه قرار موټر ونیوکه thank you very much that was our words part let's go to our last part sentences coming to sentences follow me what time is it what time is it what time is it it is 3 o'clock it is 3 o'clock it's sharp 4 it's sharp 4 it's quarter to 3 it's quarter to 3 it's 10 past 5 it's 10 past 5 it's 1 and half it's 1 and half it's 3:35 په sentences کې موږ بس د time پړه کوو نه how do you ask about time and how do you answer back how do they answer back تاسو څنګه وخت د وخت پړه پوښتنه کولای شئ او دوی بیرته که تاسو نه چیرته پوښتنه وشي تاسو څنګه کولای شئ د وخت پړه بیرته ځواب ورکړئ what time is it معنا دا څو بجې دي what time is it څو بجې دي but when someone is asking that then you can have many the choices that how to answer that تاسو مختلف لارې لرئ چې دغه لارې تاسو استفاده کولی شئ او ځواب ورکولی شئ it's 3 o'clock دا 3 بجې دي که غواړه ډېر ونه غږېږي دا یعنې ډېر تشریح ورنه کړي ساده ویلی شي دا 3 بجې دي it's 3 o'clock it is sharp 4 دا پوره څلور بجې دي شارپ څه ته وایي پوره ته یعنی نه یو دقیقه مخکې نه یو دقیقه وروسته it is sharp 4 it is quarter to 3 دغه ټایم دی it is quarter to 3 دا 15 دقیقې کم 3 بجې دي 15 دقیقې کم 3 بجو ته څه وایي quarter to 3 it's quarter to 3 دا 15 دقیقې کم 3 بجې دي it's 10 past 5 دا دغه ټایم دی یعنی it's 10 past 5 دا لس تیری دی له څونه 15 نه it's 10 past 6 دا لس تیری دی د شپږو نه it is 10 past 10 دا لس تیری دی د لسونه you can answer like that it's 1 and half دا دغه ټایم دی it's 1 and half معنا ده دا یو نیمه بجه ده
دا یو نیمه بجه ده. It's 3:30 معنی ده دا 3 بجې او 35 یعنی 15 دقیقې دي. ګورئ دا تر ټولو اسانه لاره ده. یعنی که داسې وایې چې پاو باندې او پاو کم او لس 15 دقیقې پاتې او لس دقیقې پاس د هغې نه ساده تاسو ویلی شي. یعنی چې کله ټایم یې مثلا 3 او 15 مثلا 2 او شلي لس بجې او لس دقیقې. You can say what time is it? It is 10:10. It is 10:10. You can say it is 3:15. It is 2:20. Second way, it is 10:10. It is quarter past 3, or you can say it is 15:3. It is 20:2. So you can make different answers. In time we use antemeridiem and past meridium. په وخت کې موږ antemeridiem او past meridium لرو. ګوري یو د شپې د ورځې 2 بجې نه تر شپې 12 بجو پورې دا ټیم دی. یو به د شپې 12 بجو نه تر د ورځې 2 بجې پورې دا ټیم دی. دغه د ورځې نه تر شپې پورې دغه ته پی ام وای. یعنی د 12 نه خوا تر 2 بجې تر د شپې 12 د ورځې 12 نه تر د شپې 12 پورې دې ته پی ام وای. به د شپې 12 نه تر د ورځې 12 پورې دې ته به ای ام وای. یعنی که تاسو چاته وای it is 6 o'clock 6 am دا شپږ بجې دي ای ام یعنی دا د سهار شپږ بجې دي. که تاسو وای چې it's 6 pm یعنی دا د ماښام شپږ بجې دي. Thank you very much. That was our sentences part and there was our all 13th lesson of the A part. Thank you very much till I am coming in another lesson recommending you to Allah. Have a good, great and best time. If there is any question, leave it in the comment box, or if you are in the WhatsApp VCC group, let's discuss it there.